د افغانستان کرکیټ ملي لوبډلې لوبغاړي وفادار مومند په اړه ډېر پټ رازونه نن افشا شول چې څه خبره ده ټول ویډیو تر پیر سره سر وګورئ په بشپړ د افغانستان ملي لوړل چټک ټوپ چوون کې وفادار مومان چې د هند پر وړاندې په خپل لومړی ټیسلوبا کې دوه لوغړی وسوځون په خپل تازه مارکه کې چې د سپګمې خبرونه کې یوول د خبرونې قربات پښتنه وکړه چې 220 دکړې دي نو هغه ورته وای چې ما دوه ودونه کړې دي کله چې تری وایان پښتنه کوي چې د دوه ودونه د څنګه کړې دي همدار وزارت زیاتوي چې خیر مونږ کمربندي کړي دو خو هغه ورته پټوکه کوي چې نه کله مو چې کمربندي کړي بیا یې درته وایمه نوایي چې د وخزلر خچاته نه وایي خو وفادار مومند وای چې تا خو ویل چې زې چاته نه وایم خو ټول دنیا د خبره کړه هغه وای تاره تکسا و نه کړه نو زکه ما خلکو ته ویل وفادار وای چې وس خو دې هرڅه خړه کړل خو یادو خبره څه خخاري چې دواړه ټوکی کوي او وفادار مومند یو ودا کړی ده هغه د خپل واده په اړه وای چې د کورنۍ غړي لګو نو زکه په کوچنی عمر کې واده وکړ نو مړ وای وای چې د واده دوا کلا کیږي خو تروسه مشومان نه لري وفادار مومند چې د ایمال خان زوی دی د نګره هر ولایده مومندو ولوسوالای وسدون کړي هغه خپل لمرانېز دکړي تر 1200 تل گی پر په خپل کلي کې درسره کړي او له هغه ورستا کړ کټ تر غلایده هغه وای چې لپانټون سره هم شوق لري او که هر کله ورته دپانټون ویلو زمينه برابر شه نو د اقتصاد په برخه کې باز دکړي تر 1000 کړي نو مړه وای چې درې ورونه لري چې 23 کشران دي او یو تری مشر هغه وای مشر وروري هملا کرکټ سره شوق درلود هغه وخت ورته زمينه نه برابر نو بیا یې ز ډیر تشویق رام عوام مرسته وکړه ترڅو د کرکټ یو خلوب غاړې شم هغه وای چې کله د کرکټ پیل کړي نو هیله درلوده چې پون نسکلن کم عمره لوبډل کې ولو بیږي آل د چ ولو بیت بیا هیله وا چې پ میلی لوبډل کې ولو بیږي اوس چې د ټیسټ کرکټ هم کړی دی نو وای چې اوس هیله دا چې تجرتیلي ګونو کې هم ګډون وکړي هغه وای چې وخت څومره ډېریږي نو د انسان هم هیله وړيږي یو نی م میاش مخه د افادار مومند په ملکه در پیدا شوه چې بیا په هین کې درمل نه هم خوس وای جخه دی او ډاکټرانو ورته ویل چې تر څلورمیاشتو دی په مزات په چونه کوي او له هغه ورسته بیا کول شي چې خپل توپ چونه په خپل خوا خاطر سره کړی و فدارموند افغانستان لپاره په دوه ټیسلوبو کې ګډون کوي چې دواله بغاړي سوزولې دي همدارز نوموړې په فرس کلاس لوبکه اتنو بکړي دي او یو لس وکټه تر لاس کړې دي په لیست اے سیالیو کې بیا نوموړې په نه لوبکه دیا لس وکټه تر لاسه کړې دي